یو امام صاحبو نو په هغه علاقه کې دستور داو چې په دې روزه کې با خلکو افطاری ته استاد جی کور ته بوتلو خپل ډیرې ته خپل بیٹک ته په نمبر به وته افطاری کو دغه ټولو ملګرو به سوچ داو چې مونږ په دې استاد په خدمت کې په ثوابونو کې شریک شو. څنګه چې نن دور کې ډیر مسلمانانی داغي کوشش دای چې مونږه د جمعات خدمت د قرآن خدمت د استاد خدمت داو کو که ماشاءالله تاسو د محله کې مولانا احمد صاحب رازی د بچو سره خواري او مهنت کوي نو چې مونږ او تاسو د دې خدمت کوو نو دا دنه چې څونه خیر خوريږي زما استاد به سره باقاعده صحیح ګوري ښا نو هغه نو اجازه مونږ په دې ثوابونو کې شریکیږو. هغه محلي والے او تړه کړی و امام صاحب راوستوغه کم کور چې راوست هغې داسې ډېر د جومات سره ټچ خلک نه و بر نمبر روپې امام صاحب خو روژه ماته که لاړلو هغه کور کې د یو 500 روپو لوټو هغه ګډوډ شو. ښځه خاوند ته وایي چې دې ځای د 500 روپو لوټو تا خو نه دی اغوستی نو وایي نه وایي دا خو یو زوما یو ته وې او دې ځای کې تا استاد ته ډوډۍ ښودلې وه زه خو خوا بله کمره کې وم نو معلومیږي دا زما ستا خو د استاد باره کې ښه ذهني که نه چې بوی دلته خو بل څوک نه دی راغلی او دا شی به د قاري صاحب چپه کړي. محترمو که ما ورته داسې خبره وکړه ما تا سره ثبوت نشتا دلیل نشتا آنکو دیکھا حال نشتا ما تا نه به الله د دې باره کې ثبوت طلب کوي. نو کله چې ما تا د چا متعلق څه خبره کوو که نه په دې کې ما تا ډېرې خبرې کوو ډېرې خبرې د خپلو ملګرو باره کې د ګاونډیانو باره کې رشته دارانو باره کې د دې به د الله پاک زما استانه ثبوت طلب کوي چې تا دا خوله کولو کړې وه دا تا په کوم بیس کولو کړې وه. هغې کري او ریبیله مونږ خو دا به ګور خلکو ته جمع ورکوي خاوند وي زه خو ورپسې اډو بیا مونځ کومه نه اډو جومات ته هم نه ځمه ګوره بلا خبرې جوړې شوې. اقرأ القرآن به یاد ساتئ محترمو حدیث به یاد ساتو. دی کې کال تیر شو یو کال دی ښځې خاون غیبت کړی خو دا خاون دی لږ دیندار او بل چاته به یې نه وي صرف خپل منځ کې به یې دا خبره ډسکس کوله حجره کې هم نه وي جومات کې هم نه وي که لار کې به قاري صاحب مخې ته ورغی هغه ته هم چېرته ذهن ته داسې نه وراوستي خوړه کې شک پروت چې خدایه دا دلته مصلي ته هم مخکې کېږي که فرض که هغه استاذ داسې کار چېرته وکړو یاره هغه انسان نه دی غلطي دې نشي کېدی ګناه دې نشي کېدی پیغمبر خو نه دی که نه. څو کاله مخکې زمونږ د KPK یو ډېره غټه اداره ده هلته یو ډېر لوی مفتي و نو هلته هغه کسان هغه مفتي صاحب ته راغله د استاذ باره کې زمونږ استاذ یو غلط کار کړی دی زمونږ ورپسې موس کېږي او که نه استاد جی وی راځي اوس مسله بدله حل کم کې ناست یو 10 مشتا چا وی او چا وی نه چا چې یو 10 نیمنډ کې یو 10 وکي راله قران راواغستو وی دی استاد چې کوم غلطي کړي راشه په قران لاس کې دي چې تاسو چا په جون کې دا غلطي نه کړې یو گاډي په شا پرې خو وی راشه نو که تاسو کې چام دا غلطي نه کړی بیا په تاسو مونږ نه کیږي اګه تاسو نه دا غلطي شل پیری شوی د امام او د استاد نه یو پیراو شو نو خیر دی کنه مړه انسان نه دی یاره دا قرآن کې چې راځي والعافین عن الناس خلق به معاف کوي او ته خلکو ته عفو کوه د دې مطلب څه شو محترم. دې کې کال تیر شو بیا روژه راله د هغې بیا د ډوډۍ نمبر راغی ښځه خاون وایي چې یاره دې پېره ته خو دا ډوډۍ نه ورکوو یاره بیا به شرمېږو محلې والا تړه کړې ده بهرحال مجبورن یې ډوډۍ تیاره کړه دا سړی ټینګ نه شو دی استاد جي صرف ما وتایي وایي ما چاته ویلي نه دي ستا د عزت مې ډېر خیال ساتلی تیر شوي کال چې تا دلته 500 چپه کړی و که نه
هغه ته یې پوه نه شو موجود ته چې ما ډوډۍ ته راوستې وې دې ځای کې المارۍ کې د یو 500 روپو لوټ پروت و او ته چې لاړې نو ستا تلو سره هغه هم ورک شوی دی وایي جي ګورې چاته مې وینې نه دي ښه دا مې در باندې احسان دی هغه قاري صاحب مولانا صاحب په ژړا شوی ډېرې ژړلي وی که ته دې غونډې دنیا ته وې نو ووایه خو تا چې ما ته کله اوبه او خوراک څښاک سامان راوړو دغه وخت کې سیلې راغلی وه نو سیلې دا لوټ راوالوزو نو ما راوچت کو نو ما دلته ستاسو د قرآن کې کېښودو نو ته دا قرآن راواله چې قرآن یې راواغستو په هغې کې پروت و وی کال تیر شو خو تاسو د الله کتاب نه یې راغستی که ته خلکو ته ویې نه ووایې که نه کله کله زمونږ په مسلمانانو کې هم ډېر داسې مسلمانان شته کال تیر شي کال راشي دا قرآن راوام نلی محترمو نبی علیہ السلام فرمائی اقرأوا القرآن دا قرآن لولے سکول کی استاز یو پبلک لیبریری کو لاولا ماشومانو ته وی چې مونږه یو لیبریری په دې سکول کې کولاوو نو تاسو د خپل کورونو نه چې تاسو کوم کتابونه مطالعه کړي دي دینی کتابونه نو چې چا نه فارغي نور مزید نه سټډي کوي او اسې فراته دي فارغ دي نو تاسو هغه کتابونه مهرباني وکړئ د خپل سکول د پبلک لیبریری ته راوړئ وړوي صحیح دی جی سبا ته واړه رااله استاد ورته وایي تاسو ته ما پرون یو خبره کړې وه یاد ده دته وایي جی وایي څه مې درته ویلي وایي تاسو وایي چې کور فارغ کتابونه یي هغه به راوړئ وایي راوړې مو دي وایي جی وایي راوالی هر یو د خپل بیک نه قرآن راواغوست دا په موږ داسې کور کې پروت نو څوک یې رالي نه دا د الله کتاب څوک رالي نه داسې پروت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اقرأوا القرآن دا قرآن لولے دا لستو کتاب دے دا دی لستو سره برکاتی دا دی دا لستو سره پریشانے ختمی کی تاسو ډیر خوش قسمت ہے